والصلاة والسلام على من كان نبيا وآدم بين الماء والطين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. صدق الله العلي العظيم. خدای پاک فرمائی زو دے ماٹول فرشتے کو پاک نبی باندے درود وایو. اے مومنان تاسو کو حضور باندے درود وایو. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا خاتم النبيين. مانجو الدرود شريف درجية هو اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. محترم دا پاک محفل چی دے حضور علیہ السلام امین و محبت چی جوڑ سلائے دا یقیناً دے لوئی دے عزتو دے برکتو دے رحمتو ذریعہ دا او دائی دے حق محبوب علیہ السلام کو عزت عظمت مین و محبت چی جوڑ سلائے دا چاچال مخف دے پاک اسمان درہ ولائے دا چاچال مخف دے پاک دنیا پیدا کرے دا نبیان و رسولان پیدا کرے مجھورور محترم جناب محمد عثمان صاحب اور دو کورنی طرف ندا چی حضور علیہ السلام دا ڈالیں دا توفیق پیش کیر. اللہ جل جلالہ دے پٹیر لو یا جزی سے قبول و منظور کی. اور سرا محترم جناب حضور علیہ السلام نات گو اور نات خان محترم جناب مولانا عزیز الرحمن صاحب چیزے دے اور سر اہتمام کوئی خدا پاک دے دو القبول و منظور کی حال تاسو موږ حاضر دې خدای په چې قبول کړي. توجه سره چینو ځکه چې دا پاک محفل ډېر لوی نسبت لري او اوس اوبه او چای دښتیم چې فی الحال بند کو سره ځکه چې موږ خدای او رسول یادوو نو هغې ډېر لوی شان دا ډېر لوی عزت ده. پورا توجه سره زړه دلته حاضر ساته ذهن حاضر ساته سوچ حاضر کا سترګې دلته کا غوږونه دلته کا چې کوم مقصد د حضور علیه السلام مینې او محبت حاصلولو وه چې هغه موږ حاصل کړو. دا محفلونه چې کېږي دا نه چاته جان ورښکاروو موږ او نه چې غرض او مقصد سته په دې چې دا د مینې اظهار خلک دنیا چې خلکو ته جیان جوړوي جلسې ورته جوړوي عزت پاره خدای دې حضور علیه السلام مینې او محبت دې ډېر برکتونه په کتابو چې لیکلي دي. وایي د اسمان نه داسې بارانونه د برکتو کېږي د رحمتو بارانونه په کېږي. رب ذوالجلال محبوب ده ته بس دې ته ګوره چې د خدای محبوب سي خدای پاک هر شی په خپله کړي دي. خدای پاک ته چا چې شی ورکړي نه دي نہ چا پیدا کڑا دا نہ چاہتا محتاج دا خدای پاک بے نیاز ذات تا خالق تا مالک تا رازق تا او دے محبوب دا بخبل سوچ گوا چھ چورا شان وی او چورا با خدای باندې گرانی دا
حاضرینو بیا دی جمعه مبارک ورځ د چې د ورځو سردار ګرځولې عید ورځ مشبار ګرځولې د دین اسلام چې والله تعالی دې کوي چې هغه وخت چې جمعه چې حضور علیه السلام فرمایي یو غنټه یو ساعت یو وخت لا پچیر شاده چې هغه چې کوم مسلمان خیر دوا وغواړي نو خدای پاک نه رات کوي قبولې خدای پاک کوي چې هغه وخت دغه چې د تاسو موږ په خلو باندې تلاوتونه او نعتونه او ذکرونه او هغه قبولیت ولا غړې راځي او الله تعالی هم پچو سبحان الله زمدوی د خدای پاک په باندې ثوابونه نصیب کړي او مړو ته د خدای ثوابونه ورسي زلش ذکر کوم د خدای پاک پر چاتولو نه لوی ذات او لوی ذکر او دا کہانی او ګټي دا بیا گواه کیږي دا به گواہی کوي چې دا خلکو د خدای ذکر کړه دوی د پاک نبی ذکر کړه لا اله الا الله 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 ادور لوی کلمه ده چې د خدای پاک نام مبارک دا نام په هیڅ شای مقابله نشي کولای دا و اسمانونه هم ځکه یو طرف ته چیرځي او دا کلمه بل طرف ته تلې چې واچوي دا پترانه ده سبحان الله د حضور علیه السلام فرمایي چې څوک دا کلمه یې وایي د زړه تل نه وایي اخلاص نه وایي مینه محبت نه وایي چې ما یو خدای منلای دا وحده لا شریک او وایي आवाज وسره داسې وښت کی نو کتاب چې لیکلې مسله د صحابه فرمایي او دا صحابه جان نه نسی ویلای د پاک نبی فرمان مبارک کی فرمایي چې چلور سره کبیره ګناهونه او سره خدای معاف کوي مؤمن سبحان الله چلور سره لوی ګناهونه خدای پاک سره معاف کوي ځکه چې دا ډیره عظیمه کلمه موسی علیہ السلام او د دول قوم چې کوم امت او چې کله فرعون خدای اخلاص کوي غرق کړ نو خدای پاک ته وته چې خدای پاک داسې چي وا وظیفه راکړه چې تا شکر پادا کړ ډیر غټ نعمت در باندې وکړه فرعون نه اخلاص خدای پاک ورته موسی علیہ السلام لا اله الا الله وایا سبحان الله سبحان الله موسی علیہ السلام توای چې یا الله دا خزوای او زه داسې وظیفه غواړم چې احسان دې ډېر لوی باندې کړه دا چې وظیفه ډېر لوی ای او داسې ذکر او عبادت دې وکړم چې شکرانه سي شکر ادا کړم خدای پاک ورته فرمایي اے موسی علیہ السلام تاسو چې پته ده کلمه چوره درنه ده چوره قیمتي ده چوره عظیمه ده و یو کله چې یو طرف ته وای دا و اسمانونه هم زکه واچوي او بل طرف ته دا کلمه په چیرته دا به درنه یو سبحان الله خدای پاک فرمای هر جان سوال او پوښتنه کې دای چې دا دی ولې وکړو دا ولې کې وای مان پوښتنه نسی کېدای نو اگر رب کوي وی کلمې ویلو باندې موږ ګناهونه معاف کړي نو پوښتنه ورچې کولای شي رب کرم دې لوی دا فضل دې لوی دا رحمت دې لوی دا لا اله الا الله لا اله الا الله دا محفل دې چې دې ته فرشتي راځي حدیث وایي سبحان الله محبوب علیہ السلام فرمائی خدای پاک داسې فرشتے پیدا کړي چې هغه ګرد شوري زکه په مخ باندې شوري داسې محفل غواړي چې ته د خدای او د خدای رسول ذکر کړي صفاتونه کړي اے محبوبا بیا مخ ته چي وي هغه فرشتے راي سیدا خپل وزر پروا چوي رب ذل جلال رحمت جدا خلق پړسي
और फरिश्ते ورته دعاګانې کوي او رب اخر چې دا اعلان وکړي چې ما وبخښل سبحان الله حاضرین موږ ګناهګار یو زړونه مو زنګ والی دي دنیا مینه والی دي ګناهو والی دي ایولم حج ملاویږي ایوا ګټه چې ملاویږي جان پر خوش قسمتی غنا دلتن غرض مقصد مړی دا न पैसा न नूब दी न चाय दी हर चाक अदा शयान हर जाय मिलावी दल तमुश चिरागल यू सिर्फ और सिर्फ दे हुजूर अलैहि सलाम फमीने बांध रागल सुभान अल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला इलाहा इल्लल्लाह ला और माजड़ वाली च ज़हरा में आसमान दे तराजा दा हुजूर बयान न कर तकाऊं च दा गर्दे खत्म से और दा जंग जुड़ो न लरे से सुभान अल्लाह इंशाअल्लाह कब बेहतर था ला मुझा फर्ज गणु पर ड्यूटी गणु मुझा ला इलाहा इल्लल्लाह ला मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल खुदा पाक जिक्र हुए चार शिने जात लोयदा हर चाने जिक्र लोयदा और ब्याच तुम खुदाए ना मा सिवा चुक दिकन अगर मखलूक पे लायकी खुदाए खालिक था और खुदाए ना मा सिवा च चोर अच्छा शायदी अगर मखलूक की द पैदा करी नो प मखलूक चे प आलम चे प कायनात प दुनिया चे चोर तवाय को नाम वर क्या तो अब टोल चे बया टोल न लोए ऊंचा खुदा जनाब रसूलुल्लाह पैदा कर सुभान अल्लाह टोल न लोए हुजूर अलैहि सलातो सलाम जात टोल न लोए जिक्र दवाल ता सिफात दवाल रहमान बाबा यो शेर चे वेली दिया प कोई कड़ा ये च कसरत मोहम्मद नवे पैदा दा से खबरिन दी रहमान बाबा वाले दाए दे द्वजानु सरदार हदीस व माना दा तर्जमा दा सुभान अल्लाह आदम अलैहिस्सलाम का खुदा पाक बतीरी चाहे आदम अलैहिस्सलाम कमा मोहम्मद मुस्तफा ने पैदा करे त बनवे उठते ले सुभान अल्लाह तासो मुश्तदा मौजूद यो युदाए द्वजानु सरदार ने मखा पैदा करे और दा गुनाहो बावजूद च मुझे सातलियो बचकड़ियो दाए द्वजानु सरदार ने मखा और क़यामत च मुझे बख्शिया मम द्वजानु सरदार ने मखा सुभान अल्लाह नो अगा महबूब पे जंदल पकार दल मुझे यो दल पे जंगली वर को दे फलानी वाल ताल्लुक वर सर जोड़ का आना जाना का वाकिदा से चिकार दे पेश से अगा दल तक कभी ब्या हर चुदा ताल्लुकात जोड़े और के चेत तब मुश्किल पेश सी चेत तब में चार चला इसार सी अगा ब्या तखलास है और आखिरत वाला औरत चतुर न सख्त औरत चा मोर बला औलाद पर ये औलाद बल मोर पर ये प्लार और जोय न पर ये जोय बल प्लार न पर ये यार बल यार न पर ये टोले चादर से चोर गणे यारी गानी खुदा पाक फरमाई आप ब्रेक इसने का जिंजर च ब्रेक सी और हिच चोक बचाता नहीं और खबर हर सड़ाए में बलोच डूबियो पाजाब भई हर सड़ाए में गरगड़े के नारे बके हल खुदा पाका हिसाब न वाखले हिसाब वाखला खुदा का अजाब न मौसूबा सा नो आगा व खुदा पाक की चावल न मनी और न बेअरवी खुदा पाक का गौसी ची पे जलाल च भई यो द्वजानु सरदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वाला बाअरवी सुभान अल्लाह आगा महबूब फरमाई जब खुदा का सजदे आ पटकाए बने का चेड़ दवा बेचो और बिया खुदा पाक का फरमाई च महबूबा तम खफकीरत चिक्सा तो वाय तो चवाय जे मन तो चवाड़े जे दर को तो चा सिफारिश के दुआ है जे नु मन बिया पसवा सुभान अल्लाह वहां महबूब अलैहि सलाम नु पेजनो दा महफिल ची दा पेजन गली पारी च तो खुदा महबूब पेजने और च चूर पेजन गली केड़ी चावल बिया और मीना सड़ी उर सर पैदा बिया च मीना पैदा केड़ी में बदता दवरे तरीके दवरे लार पशीर
او چې دوله بلار ونچی بل طریقې ونچی یو سنت ونچی بجانو سردار فرمای دائما عاشق توای سبحان الله دا په جنت چې ما سره وي سبحان الله سبحان الله دغه محفل مقصد دغه چې خدای محبوب علیه الصلاۃ والسلام صفاتونه په چې اوسه موږ دا د خپل بیان کړی چې ما امت ما او پیژني او چونکه ما نه خطا نه کیو بیلاری نه کیدنا ځکه چې دا وار وو چې خدای ته رسیدو پر یو در در مصطفی صلی الله علیه وسلم سبحان الله بل مصطفی تکبیر الله رسالت یا رسول الله عید میلاد النبی زندہ باد دو جانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم پر رب باندې ډیر ګران د محبوب د محبوب هر ادای خوش اصل د خدای د والا زکا د دو جانو سردار صفاتونه موږ کوو یا رسول الله صفاتنا د الله کوي یا رسول الله صفاتنا د الله کوي دا پښتو مګړه د حدیث ترجمه د قران ترجمه ده قرآن مجید سے خدا پاک فرمائی ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی مقصد دا دا چیوہ خبر از دا کچھے دا مقصد دا مجھا دا کتابو ویلو بیانو چی مجھوائی چی مجھا ویلا چی بلے واری مسلمان نو خدا پاک وائی چی زفہم پل نبی باندے درود وائے دو بیستم سپارہ دا آیت تا بچ علیمان یار وقوائی تکلیس فرشتے معاملے پر دبان ہر وقت درود وائی تو دے خدا پاک درود چا مانا دا تو کتابو چی لکلی دی خدا پاک درود مانا دادا خدا پاک فرشتوں پر مقچے پاک نبی صفتو نہ کہے پاک نبی صفتو نہ کہے او فرشتے و سر دواگانے کے بجانو سردار تھا جو خدا پاک نور شان چکے نور مرتبہ چکے کہ امت بے خیر کے دوالتا دا دواگانے حضور پارا فرشتے و رجش پاڑ ذکر دا چاچے ویرہ جو جوڑ کرا دا نات شریف اقد قرآن آیت تک کتری دی کہ خدا پاک نے نبی صفتونا کہے لہذا مجھ بوائیو یا رسول اللہ صفوی یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ دائی دیمین شاید ہر یو دیوائی کا جوان دا کا بڑا دے ٹولو نبی دا دائی سیدہ بٹی کی وہ خدای کا پسند سی و خوشحال خدای پر دے بانے خوشحال انشاءاللہ یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کوي یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کوي یا حبیب اللہ صفتنا دے اللہ کوي استاد جب بویل استاد غنی چشتای لگیای ورته او شاګرد دای ور ډیره طرح سے دای او شاګرد زین دی پیزو چولاړ ویل استاد هغه چې شاګرد جان سره چکای دغس نو موږ دا کوشش ته چې تاسو جان سره ویش کو بیدار کو وچکو جان سره داس یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کوي یا حبیب اللہ صفتنا دے اللہ کوي یا نبی اللہ صفتنا دے اللہ کوي تا آوازنا پیاسنا و فتواہا کوي یا رسول اللہ یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کرے یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کرے یا حبیب اللہ صفتنا دے اللہ کرے یا نبی اللہ صفتنا دے اللہ کرے یا نور اللہ صفتنا دے اللہ کرے تا آوازنا پیاسنا و پتواہا کبھی یا رسول اللہ بے حد گران پاک اللہ یا رسول اللہ سبحان اللہ آیت حدیث ترجمہ دا کلا آدم علیہ السلام دے سوکال وہ زڑل مجھے دے خدای رسول صفتونا پکو دے خدای رسول پلاری پوچی سبحان اللہ سبحان اللہ اغوال سنت و طریقے اولاری بخوشو ہر وقت بدا سوال کو چھ خدای پاک المانجو قول و توفیق راکے خدای پاک سنت و مانتلو توفیق راکے خدای پاک روزی و تلاوت و توفیق راکے سوال چھ کبھی سڑائے جے شیگڑے والگا خدای پاک ور نصیب کئی
نو موږ به دا محفلونه کوو او موږ به کوشش کوو دعاګانې به کوو چې خدای پاک حضور غلامان د رسول الله په طریقو باندې واړل حضور علیه السلام کا امتیان په حضور باندې عاشقان کې حضور سره وفادار کې کہ حضور علیہ السلام خبریں دو زړه ته ورواچوي چې حضور طریقې په دوه چراول دا به کوشش کوو موږ حضور فرمایي ماستر کې سړی دی ور سره حضور علیہ السلام فرمایي تلاوت کولو سره خدای پاک خوشحالي دا شیان به موږ کوو موږ باندې لازم او صفاتونه به ور سره کوو صرف دان چې منجونه او روزي موږ کوو دو جانو سردار صفات نه کوو دا خساره چی خلق او کدا وای چې صرف موږ صفاتونه کوو او لار به نه سودا والا بلار به نه جو اب نه خپلو طریقې به نه راولو جان مونږ باندې کوو روزه باندې کوو تلاوت باندې کوو دا بیا خساره ده د محفل مقصد دا ده چې حضور مين راځي او حضور ور طریقې موږ پښه که یو مسلمان یو سنت باندې عمل وکي حضور فرمایي د ما سره مینا وکړه سبحان الله ان سم صدای ده کړ دا سوکا خونه د دین باندې تل ګران کار د خدای نه سوال کوي چې خدای پاکا دین مې زړه درواچوي دین مين رواچوي خپل مين رواچوي خپل پاک نبی مين رواچوي بے حد ګران پاک الله یا رسول الله زائد حدیث او ترجمه دا بابا آدم علیہ السلام چې کلاغا کوم اورې نه منې کړه خدای پاک هغه کمر لای خدای پاک ته بیا زړه کول درې سو کال پورې وزړل ټول علم وشته وای چې جمع کې بابا آدم وشته تن رسول سبحان الله ور وش او درې سو کال خدای ته پاس ور کتلی نه دي د شرم نه حیا مشتفق کار چې ګناهونه کوو بیا خدای ول نعمتونه خو په دې خو سوچ وکړ دغه فکرې ته ورګړ چې معنی نه خبر الباسي دي چې تنخواه درکې خبر به منه قانون به منه پس درکې تنخواه خراج شپه شورا او چې نه منه اوټکې دي په ګیټ کې باندې کوي او هغه الله چې موږ نافرمانی کوو ګناهونه کوو او په موږ بیا د رزق دروازې نه بند کوي موږ ته سوچ وکړ سبحان الله موږ ته سوچ وکړ اخو رب دا کړه چې پښتنه نسول نه کولای او دای د حضور امتیانو توای چې ما ته چوک سپینجیره وی لاستیک کی رب فرمای چې خالی ورګرځو شرم راځي ما سبحان الله خالی ورګرځو شرم ما مشتبکار د چې هغه خبرو نه شرم وکړو چې خدای رسول په خفقیر شي هغه کارونه مو چې خدای رسول په خوشالي نو آدم علیہ السلام خدای پاک ته ورته چې خدای پاکا اغا محمد مصطفی در تپیش کوم آتر مختکون محمد صلی اللہ علیہ وسلم مخمدہ غلطی معاف کی خطا معاف توجہ وکی پما بان خدای پاک ورطا فرمائی اے آدم علیہ السلام سالکو مو پیزند ہے لا خراغل ہے نپشکار دنیا تا یتا چرنگ مو پیزند ہے لے ورطا بھئی یا اللہ چکل دن ماتا روح رواچا والا عزت جوڑ کرم اور ماستر کے اخلاص استتا عرش چکو میں مٹی دی اور وہ مٹو باندے مائدہ نام مولیدہ محمد زب دیئے پویس نے چھے پٹولو کائناتو چھے پتا باندے زیاد گران دا غدا زچے حقیقہ چھے ہر جائے دا نام نکل آئے دا شریف میں مفتہ پروت آدم علیہ السلام خدای پاک توائی خپل زوی توائی چھے اے بچیا چھے کلا خدای یاد آوے بیاد خدای نبی ورسرہ یاد آوے ذکر چې په خدای ډیر ګران دا عرش موټوي د نام لیکلای دا د جنت په هر محل محمد لیکلای دا صلی الله علیه وسلم د جنت په هر کوټی لیکلای دا هر دروازې لیکلای دا هر ونه هر بوټي په هر پانی او سانګي لیکلای دا او په هر حوري او په هر غلمان او خادمان د جنت چې په هغه لیکلای دا او حورو باندې لیکلای دا هر جیبان دی لیکلای دا فرشتي ډیر صفتونه کوي هر وخت یادای بچا چې کله خدای یادیا بیا نبی ورسره یاد سبحان الله خدای پاک متوای چې آدم علیہ السلام تا چې چوبې لګنه چې محمد پتا باندې ټول نو زیات ګران لزکه چې هر ځای دی نام لیکل دا خبره بالکل دغه شاید چې څنګه داو
آدم علیہ السلام دا خبر میں امن علیہ چکم دماغ سوال کا ولائے خدا واروے دشان کہ اے آدم علیہ السلام کہ محمد میں نبیہ پیدا کرے تب نبی سبحان اللہ تو طول خموشہ باب آدم دا پیدا کہ باب آدم دل مخ پیدا دا خطول دل مخ پیدا علامہ اقبال علوی عاشق کے اصلاح آپ فرمائی خیمہ افلاق کا استاد اسی نام سے ہے نبض ہستی تپشاماد اسی نام سے ہے علامہ اقبال فرمائی دا آسمان تام عالم خندہ در ولیدہ جناب رسول اللہ علم خولا سبحان اللہ وقت بنی اسنا بود سلی و مجا بلو کردو تو کردار و بد کرداری لوجنا چور مرد شیطان یاری کو وہ بیا رب ذوالجلال مجھا مخان نبد لبی مجھا اسلام نہ نباسی مجھا کلیمہ نہ اخلی مجھا رزق نہ بن گئی یا ٹول دل بجان سردار صلی اللہ علیہ وسلم اغا مخ مبارک کا نعرے تکبیر نعرے رسالت عظمت مصطفیٰ لبیک لبیک تاجدار ختم نبوت سبحان اللہ یود بنات شریف کڑے سر ہوا ہے یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کبھی یا حبیب اللہ صفتنا بولے وائے یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کبھی یا حبیب اللہ صفتنا دے اللہ کبھی آتا آوازنا پیاسیاں و مطاہا کبھی یا رسول اللہ بے حد گران تو پاک اللہ یا رسول اللہ سبحان اللہ بے حد گران تو پاک اللہ یا رسول اللہ تماش قد پاک مولا یا رسول اللہ تماش قد پاک مولا رسول اللہ بکل مخلوق کے سر بالا یا رسول اللہ بکل مخلوق کے سر بالا یا رسول اللہ اللہ تعالیٰ فرمائی وما ارسلناکا الا رحمتا للعالمین سبحان اللہ خدا پاک فرمائی اے ماں محبوبہ تمام کل عالم و بار رحمت جوڑ کڑائے سبحان اللہ توجہ سا جبرائیل علیہ السلام کیا ٹول فرشتو سردار دا دو جانو سردار اٹھا فرمائی حل اصابک من رحمتی شیئن اے جبریل دار دو ہے ماتا خدا رحمت للعالمین ویلی دی کہ کل کائنات چے ہر شتتا رحمت رسید لائدات رحمت اور پارا یعنی تعلم خواہ چاہتا فائدے رسید لی دی اے جبریل دار تو ہے ماں پر اطلق سرطاتا ہوں چے فائدہ ملاو صلی اللہ کنا سبحان اللہ جبریل علیہ السلام ارتوائی یا رسول اللہ یا حبیب اللہ قال رحمت لماتا میسا ملاو صلی اللہ یا چی صدا ویچے تنوی راغ لے محبوبا قرآن نو راغ لے سبحان اللہ ہر وقت میں دا خار پرڑ چو دا خطرہ بمی و یا رسول اللہ چے خاتمے بچ کیے جی خاتمہ بمی چرنگ کیے جی انجام بمی چی اے محبوبہ چکل ترالے پتا بانے قرآن نازل سلائے غچے ماول صفت نرال چے ماں صفت نبچے اس نے چے جبریل دے عزت اللہ خدا پاک خواتا تال برکت آگا خطرہ میں ختم سلسل ذکر چاہتے رحمت رسول اللہ بے حد گران تو پاک اللہ یا رسول اللہ بے حد گران تو پاک اللہ یا رسول اللہ تماشو قد پاک مولا یا رسول اللہ بکل مخلوق کے سر بالا یا رسول اللہ سمم دا خود زنو دوائے یا رسول
رسول اللہ یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کوي یا حبیب اللہ صفتنا دے اللہ کوي یا نبی اللہ صفتنا دے اللہ کوي دے پار مجھتا علیمان چدا علم کھڑا یو دا سخت تیرے کے تاسو لگے نمو تاسو نا روپئی لستا نمو تاسو نا مڑی لستا خدا در توجہ چنور باندے فرض دا چدے خدای رسول بیان کوئی دین بیان ہے اور تاسو مرتا چکوما کلمہ کوما عقیدہ کوما نظریہ اللہ تعالیٰ مشتہ پوچے باندے را کرے دا چدا مدالے دالے لستا خطا نسو جتن اسلام آباد پورے لاٹ سے کاروبار پس یا تعلیم پس بیتے گھڑے وڑے بائے بیاداز پوچھنا نکو چی دلتا ہندوے کا سکھوے کا مسلمان ہے چتا تا دین دلتا نشکارے بیتا اسلام آباد چی دین ملاو تا تا پلاہور چی اوکس ملاو دے بیتا پس گھڑ وٹ کے سر تو دو بھئی تلاڑی اپنی انگلینڈ تلاڑی بیتا گھڑ وٹ سے دائتا دین سنائے نار والا یہ ایک چیزے کا خدا نہ پریٹ دے نکا والا آپ کو آقا سے ساتھی ہے جان دے اللہ استان دے اب اگر شلا ایمان و عقیدہ و طریقہ تر تبیلہ و صلیوہ اب دے چاپ وجہ گھڑا بڑا دنیا چی خوفیدنی ہے اس کا جو بلا بکاروبار تلاڑ سے لا بتعلیم تلاڑ سے لاہور تا بلاڑ سے پنڈے تا بلاڑ سے کراچے تا بلاڑ سے شاہ سربت ناستائب لاڑا ہے راضی شاہ سربت چیرتا نوکری چے پا فیکٹری چے پا مل چے چیرتا بیا ہو جائے وہ دے دا مطلب ہوتا چے شاہ سربت وٹے مچائی پہ آلوچ شیرہ تا کہ پلار روان سے اٹھ سا تابع الخبر لارے میں گمراہ بیادا دلتا مولیان خویت چشاہد نہیں بیا دو خودین ندا پیدا ندلائے دو خو بیا ٹولو مرا سکر کرائے دا چتا نورے شروع کیا نورے لارے جواب ایکن چوکلار سشی اگام سرد وٹے مٹے چیرتا جناب پیر کی بیاوائی جی دو خدا سوائی دو خو آگا سوائی بیا تاکہ تم سبق ملا صلاح کدائے نبی رانا کاتا وہی راجو بیا جناب نوری فردی دیوا بیان ورطوائی بدقیدہ خلق کہ حضور علیہ السلام بارے چھ وسوسیت کہ حضور صحابہ بارے چھ وسوسیت حضور علیہ السلام پاک و بیبیان و پاک اولاد بارے چھ وسوسیت حضور امت امامان بارے چھ وسوسیت دا امتی والڑے روان دا حق والا چلور مذہبون دی امام شافی مذہب امام ابو حنیفہ مذہب امام مالک مذہب امام احمد بن حنبل مذہب تا چپتا دا چاہا خلق چوکو دونیم لکا حدیثونا یاد ننو البیو تا چوک بے ارماز جاگیر جے میں بتا خبریں پسند آرس جی منج دا سنہ دا سے ایک وجہ دا مسئلہ دا سنہ دا سے ایک وجہ دا خدا دا چاہتر شولی دا تلو کمر آغلا اسلام آباد کا خبر رنگ پینڈائی چا خبر دین دا تلو کمر آغلا دا انسان تا ہیچ پتہ میں لگی جی مجھے دے مزکی خیال ساتھو دے پیسے خیال ساتھو دے روپے خیال ساتھو اور ایمان بارے چا مجھے بیادا سے سو چکو بہت چشمان دے پیا ورتے اما کلمہ ہمیلے دا کور مال مجھ سکڑا ہے کورنا کا طریقہ مارو زز تکڑے دا ماتیلا وقت تکڑا دا زم مسلمانانو پتور چے صلح اور آقا آیا ماتے تا طریقہ ضرورت نسل سبحان اللہ سبحان اللہ دادا روشنی گانے مجان چراولا ودارنا گانے مر پیدا کو جچور لسو اکالکم طریقے روانی دی امام اعظم سے پتہ سچ مجھا امام اعظم مشتبل کلمہ ندر آوڑ دے قرآن و حدیث پویا اراکڑے دا پویا ہر چوک پا قرآن و حدیث کسی رسد آئی امام اعظم سے اب چاموڑا چاپ طریقے باندار من جو دا سے قرآن حدیث کا تر باثر آئی دا اراکڑے دا اب امام صلی بیاری کو خوب جرب بیزو الجلال نکلائے دا اللہ تکبیر نعرہ رسالہ عید میلاد النبی علماء السنہ زندہ باد سبحان اللہ جبان دی پین جوس بیاری پکشو حج کڑائے دا سوار لئی بے ورسر پر ازائی پکشو حج کا ولائے دا سبحان اللہ ان جبان دی پین جوس حجونے پکشو کڑی پورے کوفی چے وہ صدایہ اور مکہ شریفے تا بطلائے پکشو باندے سوار لئی برد سبحان اللہ اور چلویش کالے ماخستان تا دا سبان سبیل مجھ کڑائے سبحان اللہ دادر توائی چاہا لوئی خلق پس مجھا روان سنیو دو جانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم خبر راجی دے دین خبر راجی جان بلکل اڑن دا اکتوڑ کا ورچ
ते خپل کار کوو خپل کار وکړو دلته د تعلیم تر راغلی لا کاروبار تر راغلی دلته دې ته نه راغلی چې 2 روپۍ د وکټاو دین نه د لاس ونیسو خپل لارې نه د غلط او خطا دا مکو چیرته دا گمراهیګان ما اختیارو کومه مینه او محبتونه چې درکړل سره دي اوله عالمانو ولې خبره وار چې هغه څنګه حضور صفاتونه کې حضور دین بیان موږ دین پر خوار نه یو چې موږ سره چې شایستانه دا کتابونه موږ دي ویل دلته خپل عالمانو لارې کومه تر شمولي هغه ونچو او نن خو دنیا نت ښکارا کړه چې افغانستان نه رسول الله میلادونه کېږي سبحان الله مصر او شام نه رسول الله میلاد اوازونه راځي عرب او جم راځي هندستان نه راځي اوازونه بنگال نه راځي اوازونه دا ټول خدای پاک ښکارا کړ تر او درواغ یو ټیم پورې وایي او هغه چلیږي چې خدای پاک خوار کی چې درواغ ویلا هغه درواغزن ښکارا شلو چې دا درواغزن و خدای پاک قرآن مجید کې فرمایي وای دا حق او دا باطل مثال څنګه دا رښتیا درواغ څنګه سبحان وای دا باطل دا درواغ دا په مثال د جګ دا غوبو چیر روان ډیر چک چک کیږي او دا حق او دا رښتیا په مثال د رڼو وګو دي لږ ټیم بعد بیا جګ ورک سیوال وسی او رڼې وګو لاړی سبحان الله حق په مثال د رڼو وګو دا هیڅ کله نه بدلېږي هغه څه صفا ولاړ یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کوي یا حبیب اللہ صفتنا دے اللہ کوي یا نبی اللہ صفتنا دے اللہ کوي آتا وازنا پیاسنا بطواہا کوي یا رسول اللہ صفتنا دے اللہ کوي مکی شریفه چې یو ناستا بېمانه مکی ورته وایي گمراهی پھیلاو کوي غلط مسئلے بیانوي دو جانو سردار په شان چې بده رد وایي دا وجه چې دا چې اسلامي حکومت نستا افغانستان چې اسلامي حکومت رااله چې کوم دو نمبري مولانو هو تر ورکس افغانستان رب نسی کولای چم نسی واله ځکه چې اسلام لوړ راغی کنه اسلام ولا کوړه څنګه ضروري ده خدای پاک یو قرآن مجید الله تعالی دا یوه تور او سره سره لږه سردار قرآن مجید توره راوړل دا چش پارا قرآن مجید دې پار راغله چې دا توره بے جای استعمال غلط ونه چلیږي چې کومه اعلان راغله او توره ځکه ضروري ده اسلام چې قرآن مجید تلار صفای لار او تصفا کی گندری دا دې پار خدای پاک غواړي ورجلی تر قیامت تک مسلمان وای چې حق ته چیږي جنډا به بدای غواړي شیان ساتي قرآن بساتی او حکومت بلاس کے ساتھی سبحان اللہ اسبب بیا حق او نه حق پته لګیږي تاسو په پاکستان د پچ چوک یو پلا ہوتے بولتے وای چوک بل پلا پلا چکسی چوک بل پر چکسی جاتا کوم دي نه پیسې ملاوي چاته کوم دي نه اشارے ملاوي جو لګیا چې کله د حضور علیه السلام دین والا ایک حکمرانی راځي به حالت حق او باطل پته ولګیږي حضور علیه السلام صفاتونه په دنیا کې کیږي او دا خوش قسمتی غنو تاسو موږ بے حد ګران پاک الله یا رسول الله تماش قد پاک مولا یا رسول الله کل مخلوق کے سر بالا یا رسول الله زمونږ د خوږ زړه دوای یا رسول الله یا رسول الله صفاتنا دے اللہ کوي یا حبیب اللہ صفاتنا دے اللہ کوي وند تور زلف دول لیل ذا سجا کوي یا رسول اللہ یا رسول اللہ صفاتنا دے اللہ کوي یا حبیب اللہ صفاتنا دے اللہ کوي آتا واسنا قیاسنا و بطواہا کبھی یا رسول اللہ حاضرین و دامی حضور علیہ السلام صفتونه حضور علیہ السلام مشتا خبری کری دی حکمونه کری دی
فرمائی چه ما لار بنی ستاسو ما طریقے بنی ستاسو عالمان فرمائی چه یوی پا سچا باندے دین منل ایوی جان تا دوکا ورکول دای رسول دا چوک دوکا نسی ورکول ایو جان تا دوکا ورکول اوجا مشترو علامہ خادم حسین رزوی سیاد سبحان اللہ اقبا فرمایا چه مسلمانا چه دلتا مسلمان تا دوکا ورکیا درواغ و سروائے درواغ و باندے سودا پا خرچیا دوکا ورکوی قسمہ قسم و بیا تو عمرے تا روان سے و بیا تا حج تا روان سے ندا پا کم مخبانی تا دو جانو سردار صلی اللہ علیہ وسلم تورچ دو جانو سردار فرمائی چوک ما امت تا دوکا ورکی دا ایمان دوائی کذر ویاری و روائی ابا فرمائے چه دا یو یو خبری امانا لجڑن لکنے چه حضور امت تا بدوکا نورکا نا پا سودا چه نا پا خبری چه نا پا لاؤس ٹے پوئی چش چه بدوکا سا نورکا مسلمان پارا مدازرز صفا ساتنا یا کتائی وہاں عمران نسی نصیبہ یو حج کدائی سے دقیبے حضور خبر دی امد لپین لسمے صدای چے اور کدائی سے روزانہ دی دو جانو سردار فاتح ذکر کیے سبحان اللہ فلانی جائے ماں امتی دا لسمہ صدای دا ہر پر درواغ و دوکی دی اور دائی وی چنا ماں پاک نبی فرمائی لی چے ماں امتی آگا دا چے ماں امت تا دوکن کی ور درواغ نور سر ہوائی ماں دی اگ نبی خبر آمد لیدا یا حضور کو اخبر امت دیکھے و باندے نازیر جی بیا یو بی بی تیرا سیدہ رابعہ بصری ارے بزر رکات نفل قول رجش زر رکات وین جوا غلام آوا دبل چا خدمت پہ قول ہے یا بے فرض منجونہ قول یا بے زر رکات نفل پورا اور چوائی اگر بھی وَإِلَا أُرِيدُ ثَوَابَهَا دا ثواب پارا نہ کیوں وائی چش پارا زر رکاتا نہ پل کیا وہی دا دے پارا کیوں چھ دو جانو سردار پر نبیانو چھ منا دیوی پر پوش باندے چوکو اور نبیانو نا پر مسجدہ سی بی بیستا چھ دے بلچا خادمہ دا وین جدا اور دے باوجود زر رکاتا نفل خدای پاک تکے سبحان اللہ داسی او کار پکار دی چھ دلتا ناسو پکلی چھ اور حاضری دے دو جانو سردار فاتح وہ لگیش اور حضور فرمائی چھ واقعی دا امام امتی دا چھ ما والا خبر ہے انہوں دلہ ما پر لارے باندے روان سلائے اللہ تعالیٰ رتا سمورہ دا حاضری قبول و منظورہ کی اور چھ چورا چادلتا کوشش کرا دا محنت کرا دا تعاون کرا دا خدا کرا کے قبول و منظور عثمان تخاص کر حلیم بدی بیمار